دغه مساعده چې په مناهه دولسم گذر کې نن صورت ونیو د کرونا فند د کرونا فند دا او د جلال آباد ښاروالۍ تر چتر لاندې دوین حبیتات په مرسته باندې تر سره سره سیدا په مجموع کې یو سلو اتلس کورنیو ته په هغې کې دولس قلمه مواد دي د خیاطۍ مکمل پکیج ده له ماشین نه نیولې تر تیکو تر قیشیو ټول مکمل پکیج د خیاطۍ په دې کې موجود ده. دا سروې البته تیر کال هغه وخت چې د کرونا له وجې اسیب شناسي کېدله دا سروې ترسره سوې وه. د هغې په نتیجه کې دا ګذر انتخاب سوی و او دغه خلک اسیب پذیره وو د کرونا له اړخه. نو نن دوی ته رسما دغه یو سل اتلس کورنیو ته دا پکیجونه تسلیم سو. په دې باندې ټوټل شپږ لکه او 50,000 افغانۍ چې مازال په ډالرو 9,906 ډالره کېږي مصرف راغلی ده. په ډېر شفاف ډول باندې دا پروسه نن ترسره سوه او الله دې دوی ته نیک مبارک کړي. البته د دې هدف دا ده چې موږ څنګه وکړی سو چې ویمن امپاورمنټ ته کار وکړو، موږ څنګه وکړی سو چې زموږ خویندې خودکفا شي، څنګه وکړی سو چې دوی خپل اولادونه په اقتصادي لحاظ باندې خپل ځانونه په اقتصادي لحاظ باندې سپورټ کړی سي، حمایه کړی سي. نو د دې پروګرام عمده هدف په دې کې دی. دا سال شد که بیوستم پین تا دختره که از دو تا بچه که کسی نمیده نال سیاسه رای ما برخود میگره کالا یک دگه میتو ده خانه دگه صدقی چم یک یکش ده مرتب دگیش از مرتب آرامه دگیش از مرتب آرامه دگیش از مرتب آرامه تا میتو این آل نمی کمی ایک پین که ما مریض استم شکر دارم چربی خون دارم فشار بال دارم او این آل سرزمی وابر ما پیدا خواه کدین مرام سنبال خواه کدین خود خدا نامی تیاج استین سیا یک دانه که ور مسوح هم دور از بر خدا معلوم از دیگه که ما کس خدا کنم بنده دیگه هم که خدا خوب شو که کس که ما می کنه از خدا وزن می حکمت می تلیم که دیگه هم یک ذره سیا سره ما با عزت شو که خود ما با عزت شویم دیگه صدقی چو می نیتو مونگ دا غورون نا دا حیل لرو دا که دولت دی که خیره طول نا دی که لر یور دی مونږ دغه نه هداهیل لرو چې دغه زمونږ خوار او اتمان او کندې وروندې ټول غریبان دي دغه سره مرسته وکړي خو ښه به یې که نه دغه د ټولو ژوند تریخ دی. مونږ دغه ورونو نه دا هیله لرو چې خیر اوسي چې مونږ سره مرسته کړې ده. دې نه به ډېر کسان ګټه واخلي ځکه د کوم ماشینونه البته دولس کلن ماشینونه دي تکې دي ستنې دي او نور د ضرورت وړ سامانونه دي چې دوی ته راوړي دي نو دی له دې څخه به ډېر هغه وکړي ګټه واخلي تر څو خپل راتلونکی ژوند هم پرې جوړ کړي او اسانتیا یې به ورته رامنځته کړي. د بل انسان کالو مالی وګنډو ام خپل د لاس ګټه تکینو خپل د خپل د خپل په لاس وګټو او ته مجبور استیم دی چې تو کولم سې تا د خطر از نو بابې شسرې صفې د بیخ کار ته کده نه میدان چې د اني طریقه خوش دم کې نه ماشینه د دې خیاطی کو نه مثال یو زره کاله د ګره بخ پیسې به چې بده زی به اشتکانان پیدا کړی چې سکونی دفتاش تا طفل دارم خیلی که غریبی چیز هستم دیگه امی کمک که ما شو خیلی چیز هستم او شوی ما میو بس ده بسکل دیگه میگرده په دغه باندې زمونږ ولسونه او زمونږ دغه بیوزله کونډې سیاسري کوي شي چې خپل ځان لپاره او خپل د بچانو لپاره یو مړی نفقه پیدا کړي. البته د دغه لارې نه دوی خپل اقتصاد ته رشوه ورکړي او دوی به وشي کولی چې خپل هغه یتیم او هغه بیچاره بچان د درس او تعلیم او یو ښه لارې ته تشویق کړي. البته که چیرې دغه زمینه مساعد نه وای نو زمونږ دغه تورسر هم کوی چې بار وځي خیرات ټول کړي خپل بچانو باندې خیرات ټول کړي. نور اقتصادي مشکلات ډېر دي خو دغه یو ډېر خبرنامه ده. واقعا خوشحال یو تینا او الله تعالی دې وکړي چې نور هم دوی دغسې پروګرامونه د نورو خلکو لپاره نورو ناحیو لپاره او ټول جلال آباد ښار لپاره دوی دغسې زمینه برابر کړي چې ټول خلک وشي کولی چې د دغې لارې خپل بچانو ته خپل فامیل ته یو مړی روزي وګټي او حلال نفقه پیدا کړي. انحبطات له خوانه او ښاروالۍ له خوانه چې دغه بېوزله کورنۍ
کورنۍ ته جوړ شوی او دغه ډیر ګټور پروګرام دی چې دغه کورنۍ واقعا سرپرست نه درلودله کول شي دغه د همدغه لارې نه خپل کورنۍ لپاره نفقه پیدا کړي او دغه فقر دغه ختم شي. نو دغه سی پروګرامونه نور موږ دغه کوو د دولت لخوا نه چې دغه سی پروګرامونه جوړ شي ډېر بېوزله کورنۍ دي چې دغه کورنیو سره دغه سی پروګرامونه جوړ شي او دوی لپاره د فقر نه خلاص شي.